شرابی دریاب صاحب نو بعد بشیر احمدزی صاحب ته خاص ته شکوایه صاحب مطلب راځو د ځان اورک له دنیا لره ستا په در پروت یم د ځان اورک له دنیا لره ستا په در پروت یم او ما به کسیوره د وصال ده خو په لمر له دنیا لرې ستا په در پروت وم ما به کسیوره د وصال ده خو په لمر پروت وم او ما به که غر دی خو چې فکر مېشو ځان ته ګني ما به که غر دی خو چې فکر مېشو ځان ته ګني هسې دوران یارانې په مات کمر پروت وم ما به که یار کړې له ګړنګ گزار نیم خوب اومه ما وی که یار کړې له ګړنګ گزار نیم خوب اومه چېره بیدار شو مله کټه په ډګر پروت وم ما وی که یار کړې له ګړنګ گزار نیم خوب اومه او چېره بیدار شو مله کټه په ډګر پروت وم او وایمه دا چې ښکلی خوب و که رښتونې مینه وایمه دا چې ښکلی خوب و رفتونې مینه سپېړې نسازی د دور راکړې په مخ ډېرې سپېړې نسازی د دور راکړې په مخ ګوم دې زما شي په دې هیله د دلبر او دې ځلې تمې اخري شه د دلبر نظره دې ځلې تمې اخري شه د دلبر نظره سو تگه وگه ده دیدن با زن هر پروت و مدار یار می یاد می ده یار غن را کاغی چولا شپا پا زڑگی یاد می ده یار غن را کاغی چولا شپا پا زڑگی تینگ با همت ور ده بشیر لکه ده غر پروت و مدار Mushaira Ahmadzai, Bashir Ahmadzai, Ghazal, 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 Mushaira